بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو په ریکل کې غږیږو او را به شو ریکل به را خلاص کړو خو نن یو بالکل نوی موضوع ده چې په دې باندې به انشاءالله موږ تاسو بحث لرو په ریکل کې بالکل یو نوی کنسپټ زده کوو ګوره که چېرته په سلایډ کې مې هم درته آلریډي لیکلی ښه نو نن به په ریکل کې ویر از ڈی بی دس ون دا اضافی کمنٹ په پاک کو نن با په سوډو کالم باندې او دا کېدای شي بالکل تاسو ته نوی موضوع وي که نه سوډو کالم دا سوډو کالم څه ته ویلی شي او هدف یې څه شی دی ګوره دس از لایک ا ټیبل دا څه شی دی د یو ټیبل غوندې دی خو یا یعنی د یو ټیبل غوندې کالم ځان سره لري خو په اصل کې بٹ ایٹ ناٹ اکچولی سٹورڈ ان دا ټیبل دا تا سر ټیبل دی په اصل کې اکچولی سٹورڈ ان دا ټیبل اې دې مطلب چې ده ښه سوډو کالم د سوډو کالم مطلب دا ده چې تا سره په ټیبل کې دننه ذخیره نه ده خو دا تا سر کار کوي استفاده تنه کولای شي میډیول رن کولای شي کیوری رن کولای شي کار تنه خصلای شي خو پاسل کې دا ستا سر په ټیبل کې نشتا د دې چې ویلې شي د سوډو کالم او دا پوری کل کې مشهور موضوع ده هدا باندې پوښوي لکه سی فار ایگزامپل د زده سری کم وی کن سلیکټ کالمز بٹ وی کن ناٹ انسرٹ اور ڈیلیٹ اپڈیٹ اور ڈیلیٹ یعنی مونږ تاسو کولو دلته کچیر ته سلیکشن انتخاب کو دنه سلیکشن وکړو کیږي خو په دې کې اپڈیٹ نشي کولای ڈیلیٹ نشي کولای او انسرٹ نشي کولای لکه مونږ تاسو ټیبل کې دا درې خبرې کوو صحیح شو سلیکٹ آل فرام دس ون ویئر کلاس داسې همداسې دی که نه اپڈیٹ آل فرام یا ویئر سیٹ داسې یا ڈیلیٹ آل فرام اسٹیڈینٹ همداسې دی که نه دا کار مونږ تاسو کولای شو خو په سوډو کالم کې بیا مونږ تاسو دا کار نشو کولای خو په اصل کې که چېرته مطلب ته سلیکشن دې نه کوي بالکل اخیستی شي یعنی تینه راخیستلی شي خو سټور نشي پکې کولای ځکه چې دا دې ته یعنی مونږ تاسو داسې وایو ګوره په اصل کې که چېرته تاسو اکسس ته لاړ شي په اکسس کې مونږ تاسو ورچوال فیلډ یا ایلیس نیم چې ورته ویلی شي یا فالز نیم چې ورته ویلی شي یا پراکزی نیم چې ورته ویلی شي دا هغه نیمونه دي چې ما سره بکینډ کې نشته خو زه استفاده ترنه کولای شم هدف باندې پوه شوې ادې موجودیت بکینډ کې نشته خو زه استفاده ترنه کولای شم لکه سی فار ایگزامپل دا فیسبوک په اصل کې خو شتون نه لري خو مونږ تاسو استفاده ترنه کوو تاسو چېرته فیسبوک اوکې ټچ کړل ټیکي کنه خو استفاده ترنه کولای موبایل کې استفاده ترنه کولای شي هدف باندې پوه شوې د سوډو مطلب دا دی زه به یو څو ایگزامپل درکم لکه سی فار ایگزامپل مونږ تاسو داسې کوو ښه ایگزامپل اول چې دی سیسټ ډیټ تاریخ دا ما سره په ټیبل کې نشته خو زه اخیستلی شم سلیکټ کولی شم همداسې سیسټایم سټیمپ صحیح شو دا ما سره سیسټایم سټیمپ دا ما سره شته همداسې سی فار ایگزامپل رو آی ډی دی او خپل آی ډی دی صحیح دی او بل ورسره یوزر دی مطلب باندې پوه شوې کرنٹ ویلیو دی یوزر کرنٹ یا کار ویلیو دا کار ویل صحیح شو او ډبل آر سره راځي دا یې ما سره د سوډي چې دي اگزامپل دي نیکسټ ویل دا خبرې دي مطلب باندې پوه شوې اول دا سیس ډیټ د سیس ډیټ مطلب څه دی ګوره د خپله د سیس ډیټ مطلب دا دی چې تا ته څه کوي تا ته کرنٹ ډیټ اینڈ ټایم ښیي صحیح شو اوس ګوره مونږ تاسو ټیبل یې جوړې کړې ټیبل نه سلیکشن وکړه او نور عملیات هم ترسره کړل خو په ډیټ کې خو مونږ تاسو خبرې نه دي کړي همداسې دی که نه اوس پوښتنه دلته دا ده که چېرته زه د اوریکل نه ډیټ غواړم بیا به څه کیږي نو مونږ تاسو به د سوډو کالم نه استفاده کوو هدف باندې پوه شوې خپله اوس یو نفر پوښتنه درنه کوي چې سیسټم چې ته ویلی شي نو خپله سټم چې دی کمپلیټ ټایم ویټ ملي سیکنډ راځي ښه ملي سیکنډ هر څنګه چې راځي تاسو یې ولیکئ اینڈ ایم او پی ایم اینڈ سو آن دا تاسو درکوي سیس ټایم سټمپ اوس عملی کار کوو پورې کل کې
او بل ما سره دلته چې دی رو آی ډی ګوره رو آی ډی دس وان که چېرته اوس څوک پوښتنه نه وکړي وړ از دس نو د دې لپاره موږ تاسو یو ډیفینیشن لرو خلاصه یې لرو رو آی ډی چې دی یونیک سوري یونیک دا دا پاسل کې تاسو څه کوي یونیک آی ډی آیډینټیفیکیشن کوي آیډینټیفیکیشن یا فایر ولې صحیح شو فار ا رو یونیک متفاوت صحیح شو متفاوت دا مختلف آیډیانې درته ښیي یا خپل مختلف آیډیانې ورته سپیسیفیک کوي آیډینټیټی کوي یا مشخص کوي د چیتي لپاره د رو لپاره دا څومره رو ده احمد په کومې رو کې ده کمال په کومې رو کې ده محمود په کومې رو کې ده دا خبرې تاسو څه کوي رو آی ډی سره کوي پوه شوې بل خبره دا چې د آی ډی بم تل لري کو دا پاسل کې رو آی ډی ما سمپل موضوع ده بل ما سره یوزرز ده یوزر یوزر دا خپل یوزر چې کوم ده دا یوزر رائټ کوي یوزر رائټ صحیح شو یا یوزر پاسل کې کشر ته مطلب تاسو یوزر غواړي یوزر خو ځان ته آی ډی لري کنه همداسې دی که نه یوزر ځان ته نیم لري نه لري زه داسې ورته وایم چې خپله د یوزر آی ډي راوخه ورسره د یوزر نیم راوخه د کوم یوزر کرنټ یوزر کرنټ مطلب څه د اوسني یوزر کوم کې چې موږ تاسو کار کوو موجوده کرنټ ویلیو راوخه او نیکسټ په دې کې بیا موږ تاسو سیکوینس کارو صحیح شو راوه شو سټارټ به د چی نه وکړو سټارټ به د سیز ډیټ نه وکړو مطلب باندې پوه شوې دا خو اسانه موضوع دي اوس به راشو اول سوال دا په اینډ کې کوو اول سوال دس ون شو می د کرنٹ ڈیٹ فرام سوری ڈیٹ فرام سوڈو ٹیبل ماتا سو کا ماتا کرنٹ ڈیٹ رو خایا کوڈ بے سنگا کی سیلیکٹ سیس ڈیٹ فرام ڈول دس رشنا ہے تاسو مطلب باندې پوه شوې دلته اوس که چېرته زه اوریکل را خلاص کړم ګوره سی ایم ډی دا سی ایم ډی مې را خلاص کړه او اوریکل لکه چې ما سره وو زه بل ته ایس کیو ایل پلس په دې باندې پوهېږي دس از سیسټم یا یوزر نیم اینڈ دس از د پاسورډ زما نه پاسورډ وغواړي او اوریکل ته بچی شو کنیکټ شو دا ما سره شو دا ما سره پاسورډ شو ګوره اوس زه اوریکل ته کنیکټ شو شوم کنه زه دلته ورته وایم چې ما ته څه وکړه تر اول دا وکړه چې سلیکټ آل فرام ایس ټی ڈی این ټیبل لرم کنه دس از یور ټیبل صحیح شو خو اوس دا خو ټیبل سلیکشن وشو زه داسې ورته وایم چې سلیکټ سیس ڈیٹ فرام ڈول تا ته څه وایي وایه اته ویشتم تاریخ دی د کومې میاشتې جنوري څوم کال 2000 متوجه رکم صحیح شو دا د ماته صحیح دی ما سره چې مخکې لای شم صحیح دی صحیح شو نو ما دې څه راوخیل ما دې پاسل کې دلته ډیټا وخیل زه یم کلین کا چیشه سکرین ګوره څه وکم سلیکټ سیس ڈیٹ فرام ڈول اسانه ده کنه مشکل خو نه لري صحیح شو دا د دې کنسپټ اوس کچیر دا زه دسې وکم ګوره اوس زه یو بل پوښتنه کوم ګوره زه دسې ورته وایم شو می کرنٹ ٹائم ڈیٹ ماں تو چی رہا ہے کرنٹ ٹائم ڈیٹ رہا ہے یہ دیدی پارا منتا سے سمپل کوڈ لرو سلیکٹ سس ٹائم سٹیمپ فرام ڈول مطلب باندې پوه جوړه کیوري ده د میډیولز اوس برا شماغتا اوریکل تا زل تا ورته هم سلیکټ سیس ټایم ډیټ سوري سیس ټایم سٹیمپ فرام ڈول اوکے اوس دل تک چیرته تاسو متوجه شئ نو تاسو وایي وینه نتی شتم تاریخ ده د کومې میاشتې جنوري څوم کال شلم سو بجې دي دا خاص سر کې زما سات بیٹه ما نه او دای ملی سیکنډ راځي مطلب باندې پوه شوې ایم که پی ایم دای ټایم زوم ده مطلب باندې پوه شوې بیا ګورا کلین سکرین سلیکټ سیس ټایم سٹیمپ فرام ڈول سوري سلیکټ سیس
اسس تايم ستامب فروم دول او سيمي كولون بقى قوي شو مشكله سيلكت سيس تايم ستامب فروم دول شي بعد شو هذا ودي كرش دا ده ماده چیرا کړل ماده تاریخ ما تاریخ سیکنڈ ٹائم اینڈ سو ان صحیح شو دا خبر ځان سره ساته بل پختنه کو شو می یوزر آئی ڈی 1 صحیح شو یوزر آئی ڈی او بل یوزر نیم صحیح شو درته وخا اف کرنٹ یوزر یا دی کرنٹ سسٹم دا کوم سسٹم کې کار کوم اته ماده چیرا وخا اې دا غما ته هم نوم راوخه او هم راته چی آی ډی راوخه نو موږ تاسو باید دې لپاره څه کوو دا غا طریقه یوز کوو سلیکټ یو آی ډی څه معنا یوزر آی ډی صحیح شو او یوزر فرام دوول دس ون سوري دا و تاسو یې کوی څه معنا ما ته هم دی یوزر کوم آی ډی کې دا دې زما یوزر کوم آی ډی دا غم راته وخه او دا سه ما ته څه وکه یوزر راوخه زما یوزر څه نمیږي نو څه وکو دس از اوریکل ګوره سلیکټ UID, comma, user from dual. From and dual. تا دا وای وایس یوزر د سنه میږي سیستم نه میږي کچیر ته دا ور تاسو فکر کړو چې کله اوریکل را خلاصو ما ته سیستم الته سیستم لیکو صحیح شو آی ڈی څه ده اته یی دی مطلب باندې پوښ وڅمې وکړل ګورا سلیکټ یو آی ڈی UID user from dual صحیح شو دا خبر ځان سره راځه اوس برا شو ملګرو دی تا چې زغړما دوه کار دلته تر سره شي تاسو دا سیستم جنریټډ نمبر په نوم څه اوریدلی یو ایگزامپل ورکم چې خو دا توازی شي بیا پریکټیکلی کار کوي ام سکسس سکسس کې به تاسو ته یو ایگزامپل کارو کوم بیا اوس ورته سیده ګوره زه دلته مې یو ټیبل جوړوم چې تاسو کنسپټ کلیئر شي چې دې مطلب څه دی دلته راغلم دا ټیبل مې وخت ایس ٹی ڈی آی ڈی او ټو نمبر مې وخت او دلته څه کوم نیم دا مې چې وخت شارټ ټیکس کې دا مې سیو کړل ځان په نوم دې ایس ٹی ڈی انفو پرایمری کی یس دا ولري ګوره خو متوجه شې ښا سوري زه ضرورت دې ته نه لرم چې آی ڈی ولیکم صرف ته نیم لیکم وایخته کنه احسان وای سوري احسان وخت کنه یعنی هغه ځان سره خري کنه نمبر صحیح شو کما جما نو زه د څه غواړم چې اوریکل کې دا زور نه کم دا د خپل سیستم ماته جنریټ کی او څه وکم دا ځ خپل لیک اوس به زه کوم د سیکوینس ویل شي ښا مو اوس با فرست نمبر کې مونږ تاسو به څه کوو فرست سٹیپ اے سٹیپ نمبر 1 اول به څه کوي کریئیټ سیکوینس ته به څه جوړوي سیکوینس جوړوي دس از سٹیپ نمبر 1 د خپل د سیکوینس جوړول لپاره به څه کوي اول به دا ولي کې چې کریئیټ دا د زیاده جوړوم کریئیټ سیکوینس غلط بنې لیکي ښه دا چې زه توې صفيقي کار کوم بیا ما سره مخ یو ځل اورشه خوسم ځم الکه صحیح شو کریئیټ سیکوینس او د تبا آی ڈی ورکی آی ڈی سره با انډرسکور ورکی او د تبا دی ایس ای کی یعنی ته خلاص د تولیا دی اول سټپ شو دس از فرست سټپ دا غنه بعد وڅ وو کې انټر بکی او دلته ورته چې مین ویلیو څه معنا کوم ویلیو اس صفر نه دی یو نه دی شروع شي او دلته ماکس ویلیو څومره چې وخت ورته لیکای شي ورته ویل کا لکه سی فار ایگزامپل زما دا سی ولیکل صحیح شو هر څومره چې لیکي مشکل نشته او دلته راشه سٹارټ ویت دیونه دی سٹارټ شي انکریمنٹ سوري بل سٹیپ انکریمنٹ بای 1 صحیح شو اومدا سی کیشي کیشی مال تصور لیکل 20 ادي کنسپټ چیا ده یو سیکوینس راته جوړ کا سیکوینس مسلسل ترتیب یو نه بعد چیرې راځي ا نه بعد چیرې راځي الف نه بعد چیرې راځي مطلب باندې پوښتنه ده سیکوینس
ده چه ویلی شی سیکونس او په ترتیب ام داس یو سیکونس جوړم خو اډی خو ما تا ول یو چر کی بیا خو درسم مره کی خو یو سی به چیرز دور از یغه در کی ا دې دی پارا دا سټپ نمبر 1 شو سټپ نمبر 2 سټپ نمبر 2 سټپ نمبر 2 کی وته سو کی سټپ نمبر 2 کی باتا یو سیمپل کریئیټ سیمپل ټیبل سیمپل ټیبل و جوړ کی چې یغه دی پارا موږ تاسو لرو کریئیټ ټیبل نوم بچور کو نوم با کسٹمر صحیح شو او څه دی ولری آی ڈی دی په نمبر کی وی کاما نیم دی ولری نیم دی چی کی وی وار کار کی وی څومرا دل تبرن جوړ تا سپیسیفیک په دې باندې خلاص ټول پیږی کنه سٹیپ نمبر 3 کې دا چه شو دا هغه سٹیپ شو سٹیپ سوری سٹیپ نمبر 3 دم زری کې سٹیپ نمبر 3 کې بچو کې انسرٹ N2 څنګه میږي کسٹمر کنه کسٹمر څه ویلیوز او د تبراشه او د تبڅ وری کې ډیر سیمپل آی ڈی بوری کې آی ڈی انڈرسکور سیکوینس صحیح شو یا سیک ڈاٹ نیکسٹ ویلیو راکوا څه راکوا نیکسٹ ویلیو نه کوي مطلب ویلیو ده چې کله دا ونی کل کوما به یوز کې او سنگل کوټس کې هم ورکا سه فار ایگزامپل احمد صحیح شو داسې اسانه ده کنه دا خو څه مشکل نه لري بس دا سیکوینس به چی شي آفټر سیکوینس اډ یور ډیټا اډ یور نیم بس اډی سره کار نه لري دا ما سره د سیکوینس چی شو سټپونه شول راشه وری کلتا ما سره اوس مخ یو ځای پلی شي اول قدم کې زه داسې ورته وایم چې شی جوړوم کریئیټ سیکوینس نو دې لپاره به ته څه ولیکې داسې به مخته لاړ شو کریئیټ سیکوینس ودې لیکلو کنه صحیح شو کریئیټ سیکوینس آی ڈی دې چوي انډر سکور ولګوه دلته یعنی خلاصې دا ورکه چې سیکوینس جوړوم بیا چې کا انټر کا بیا دې چې کله انټر کا بیا به سمپل ولیکې چې مین ویلیو هلته مې درته لیکلې کنه مین ویلیو یعنی مینیمم ویلیو دې چې نه دې سټارټ شي ونا او میکس ویلیو چې نه سٹارټ شي څومره چې ته ورکوي لکه ماته سی ولیکلې صحیح شو بیا سٹارټ ویت یو نه شروع دی ونه وکي ها انکریمنٹ زیاتوا انکریمنٹ زیاتولو ته وایي تاسو کمپیوټر ساينس کې صحیح شو انکریمنٹ او ډیکریمنٹ لوپس کې دا کاری صحیح شو فار لوپ کې انیشلایزیشن بول کوي بیا کنډیشن کوي بیا انکریمنٹ پلس پلس چې کی کنه دا خبر ځان سره ساتي انکریمنٹ بای د چې نه سٹارټ کا ونه یو انکریمنٹ کا یو اضافه کا دوا نه صحیح شو او څه وکا ته تورته لیکه کې شي داسې او دا بدل ځنه سیمی کولم به ولګوي تا ته وای په دې نوم باندې چېشتا الریډی نیم یوز وای په دې نوم باندې شتا نو څه وکا سیمپل ډیری زی سیکوینس آی ڈی او دلته صرف یو کار کوي څه وکا سیکوینس آی ڈی 2 صحیح شو یا کدا سینه کوي د توري کا آی ڈی 2 سیکوینس انډرسکور باید ولري دا و شو صحیح شو او بل دس ون سٹارټ مینیمم ویلیو دا مو شو صحیح شو دس از میکسیمم ویلیو ویئر از دا مو شو او میکسیمم ویلیو نه بل سٹارټ راتل کنه دا مو شو انکریمنٹ ویری نایس دا ده او بیا څه وکا کیش جوړ شو کنه سیکوینس دا کار موخ اوس نه هم توجه شي سټپ نمبر 2 ته مراجعه وکړو سټپ نمبر 2 کې څه کوه یو ټیبل جوړتا ټیبل جوړول به تاسو ټول باندې پیږی کنه کریئیټ ټیبل نوم څه ورکو کسٹمر هر نوم څه ورکوي مشکل نشته خاص بر خلاص کړئ آی ڈی په نمبر کې واخلې کاما او نیم په څه کې واخلې وار کار کې صحیح شو څومره لینډ ورکوي دومره او دم بند کې سنگل دام جوړ شو اوس دلته هم سلیکټ آل فرام څنګه کسٹمر مته وخه خانور سلیکٹڈ نه لري خا ڈسکرائب کا چه کا ڈسکرائب کون ٹیبل کسٹمر آئی ڈی او نیم لري آئی ڈی نمبر او نیم چه کده ور کار کده اوس خم توجه شي اوس بس کوي انسرٹ ان ٹو څنګه میږي کسٹمر نه میږي کنه کسٹمر څه ویلیوز خاص بر خلاص کی آئی ڈی به ولي کی آئی ڈی نوم څه ورک چلو ال تم چلو ورکړه څو مولي کرو دوا صحیح شو دوا کلمه چې آی ڈی دوا او دنه مخ کې
ګوره ډیر سیمپل دغه نه مخکې به یو کار هغه تاسو باید وکړئ هغه دا ده چې څه به کوئ سیکوینس به لګوئ آی ډي انډر سکور داسې انډر سکور چې کله مو دا کار وکړه بیا به څه ولیکئ سیک صحیح شو ډاټ نیکسټ ویل صحیح شو ډاټ نیکسټ ویل دا چې شو دا خلاص شو بیا به دلته ولیکئ چې سی فار اگزامپل دس از احمد او دلته هم سیمی کالن او دا یس کوئ اوس ښه متوجه شئ سلیکټ آل فرام څه نومېږي کسټمر او دا دغز نه یس کړه احمد شته که نه اوس داسې مه کوه ګوره انسرټ سوري په غټ به ولیکم تاسو ته معلوم شي انسرټ ان ټو څه نومېږي کسټمر نومېږي که نه کسټمر څه ویلیوز او قوس را خلاص کا صحیح شو قوس را خلاص کا بل څه سره کار مه لره دا دلته مې لیکلی صرف یو شی چې بدلوي هغه څه شی احمد بدل کا چې شته احسان ته یې بدل کا احسان ته بدل کا انټر بیا راشا احسان بدل کا آی ڈی سره کار نه لرم کنه هارون بیا راشا آی ڈی سره کار نه لرم حامد بیا راشا آی ڈی سره کار نه لرم او دلته به سی فار اگزامپل مخبول نوم کې ولیکو صحیح شو بیا راشا نن چې بدل کا طارق طارق صحیح شو ها بیا راشا یو نیم جمشید اوس سلیکټ آل فرام کوم نه کسٹمر مطلب باندې پوه شوې ګوره دا خو ما نه دي لیکلي دا صحیح شو دا خو ما خو صرف نیمز ولیکل نو دا دې ما ته سمپل څه وکړل ما ته ټول راکړل دس از سیکوینس دا مهمه ده ګوره آی ډي په ځواب ویل آی ډي ورکاو دا خو مشکله شو نو دا سیکوینس تاسو څه کوي سیکوینس یوز کوي تاسو به ډېر ایزي او سمپل شي او یو بل کار یو منټ کمنټ ګوره یو کمنټ سی ولیکئ چې دا څه شي درته سیوی کی بس کمپلیټ صحیح شو کمنټ کمپلیټیډ اوس که چېرته زه دا کلوز کړم ګوره دا مې کلوز کړه زه بیا سره نه راځم لیکم چې سی ایم ڈی ایس کیو ایل پلس سسٹم سوری سس او اشتباه څه وکړو ایس کیو ایل پلس سسٹم صحیح ده او یوزر نیم کنیکٹ شو زه داسې ورته وایم سلیکټ آل څه نومې ده کسٹمر فرام کسٹمر سیمی کالن ولګوه دس از یور کسٹمر کمیټ ذخیره پرمننٹ ذخیره اوس